السلام علیکم قدر منو کتن کو زیا سجاد عثمان میجا موجود یو گورنمنٹ میڈل سکول کند بج کھیل مختا چاغي مختا تو سے کتا شو مسرا گلونا مشمون دی اوی احتجاج کړه دا اوی د کلسونا واک اوټ کړه دا یا وای نو پښتنه کو چې دوی ته سم اصلي دی په دې سکول کې او سرا و سرا چې دوی د کیم احتجاج کړه دا دا هیڅ شی جواز نه کړه دا مصرا یو سټوډنټ ته خپل نوم هم شه اسنو ماره دیګلا فیصل کیم کلاس کې وام کلاس کې تو سي دله کلاسونو ناروات دی کلاسونو نا یو استو دلا سی پی سټو نوم دا مشته سبق نه کلاسې کلاسې کلاسا خطو په سبق نه ته دلته نه ته وی خپل کاو او کوېشن خپل کاو خالي دغه خپل کاو سولون خپل کاو شا تو سه هو دا دی سټوډنټ او پسترنګو بچه اثر ماره تو کیم کلاس سر 8 کلاس کې 8 کلاس کې تو سې دا و سر وخت یې د کلاسونو نه تو سې تاسو زون نه د سې سکول دا کلاس میشته سې زون نه سې امینی څو درغلا هغه میشته مې سپریزا انګلیش پیریډ میشته چې کله هغه چې دا قرآن چټه کلاس لې دې میشته انګلیش پیریډ یو نه دل کې نه یو بلش ټایم یې سکول کې کولر مې کمره په خپل وایو چې ګیدور مونږ ته شرطه کوي نه سو نو راه دا سه مشين هرب تا انر ته جوړي وبا نشتا وبا مې پوتل دکو کلوري نون دي جماعت دکو او دې دینا له وا تو سپو دا کلاس کې کلاس کې جو نو تو تو سپو کلاس تا او بلش تا پکی ټول هرب دي شم سي هرب دي ار ته هرب دي او دې دې دینا له وا دا سکول کې دا استودون دي چې تو ستا کلاس ته نه سي هغه حواله سره تو سي خېر چرته وي دي او ټول ته مو دي پیرن مستر سی تو دی جی مشتا پیرر څوک نو ولي گیو چې افتای بیسو سوير شو افتای بیسو سوير گیو چې مو پیرر نه د انګلیش اچھا هغه بیا هند درو بل بل دینا مو پښتن کو تا تا ملګر لارو شال احسان ماره دو جواب جواب بھائی تو تا څټ چک جواب ال شو من ال شو ال شو شاباش ویا من ال شو ال شو دوندی دریس ځر ځر گیو ایک سوزون چې سمره ټول درو دی هغه پاس قدرمنو کتونکو د سټوډنټس د کیم د سکول سټوډنټ دی میډل سکول دا کند بجی خیل دی هغه بچو ته سه تاثیرات ور ودل کوئی می سره په دې مقام باندې د ویلج کونسل کند کر چې په کیم په خنای نظم دا نور محمد المعروف ملنګ او سره سره بل زون می سره موجود دا د دې علاقې د دوی نه مو پښتنه کوو چې آیا د چې کیم دا سټوډنټ کیم مسایل لید کړ دا د دوی په نوټس کې دی او کنه دی جی ته سي آی بسم الله الرحمن الرحیم مونما صدیق اللہ دو او دلته کې یوت پریزیدنت کنده کرک نن چې میچ دی سکول ته روغړو دغه اور کنه مکه می پښتنه وکړای شي هغه تاسو ته هم مخته په کسو به چاغه هغه څو ویل نو اور کو ته داسې اخلاقیاتي تربیت ورکړي چې هغه چې میچ سکول ته د اخلاقو په نسبت رول لري چې دوی څه اخلاق ځکه هغه به وجود دوی میچ ته بد اخلاق کړي او داسې الفاظ استعمالوي چې هغه اور کی چې کیمو هغه میچ ته نشل شي خپل کې نشي سره ډیسکس کوي د کیم استوز دوی نو ما هو سره لطیف ا دې سره میجا د کلی چې کیم مشرونو کیم سټوډنټس او هغه یو تر وتل هغه خبره سره وکړه چا یا کته سبق نشي وای میشته وای ترانسفر بده وشي د میشته په ځواب کې داسې نزیبال الفاظ استعمال کړ چې دا مونږ ته جمع کې ملنګ بیر غواله دا ډی سی مې ای سی مې غواله دا نور بغیر وغه ته سمو ته اس نه شو یا نو داسې الفاظ استعمال دي اور کو په مخ کې چې هغه می 67 تر ول شو چې هغه په مخ کې نو څوک زیاده نه کوي نه سور فسوک نه چې هغه په مخ کې نو دا هغه په مخ کې چې کوم الفاظ استعمال دي دغه اور کو هغه میشته په دې مونږه هغه نه شه نور مطالبه دادو چې دغه سکول هډ ماستر سره موږ خبره وکړه هغه یې چې میجا دی او سره خبره کړې دو لونکی سره مو کړې ایمو څوک نه مني د اوبو نظام په دې کې خراب تا وې سره چې کوم سولر سیستم دا هغه د سره خراب تا
وډ کی سه بینای سار سه بینای تیور روشی اغا صفای زونو ته خپل باندې کی چاغه 30 من 40 من هر اور کا صفای کی اغه نه لوا چې کیم وډ کو دوته وډ کو ته کولر ویر کی چاغه زونو ته ارډکوی اغا خپل دون سر خپل بیگ نشی رډای چې دمر مشومون وی نو اغا کو د بارو بارنا کولر ارډکوی نو دا د سکول سره اغا نه دغه وډ کو مشته د مطالبه دو چې مش بو اپر دلته بریو چې سو پر دار کیم ټیچینګ سټاف چې دوی مطالبه دو چې بدل شوی نی وی نو اغه پر به مش دلته کی موجود دغه وډ کو سره به مش حمایت کو ان شاء الله شنه شانه وای سر ویلوړو چې سوپر مودوی د خپل حق نه رسوله مې جوړینه سچ ډیره مې بچی نازیم صاحب سینټایزر یقینا چې ډیره خدمت صورت حال دي ځکه چې د سکول بچي چې هغه د 6 د 7 د 8 کلاس ول دي هغه ها احتجاج کوي صرف او صرف د دیو جنا چې مشتا چې کوم مقصد ته چې کوم تعلیم حاصلونه د پرسو مشتا استوز نرسي او سره سره نور ډیر افسوسناک هغه خبره وکړي خو هغه یقینا چې په سکرین باندې ډیر نصیب دي چې هغه مې په دې حوالے سره وو د ملنګ سره خبرې کوم چې ملنګ د دې علاقې ناظم کو تشوا دا مسائل چې دي دا مسائل دي هغه په نوټس کې شته کنه او سره سره هغه د حکومت نه د دوه بچو د پر سم طالبان کوي نظیم صاحب السلام علیکم السلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نه مخکې خو زه ډېر افسوس دا خبره کول غواړم چې 4 ساله اقتدار سمیت د سکول ټیچر سټاف څومره ټایم مطابق هر ویکلی منه مو جنگ او جګړې او د سکول تالی لګولو همیشه کوشش کړه دا بیا پکې پوسټ نوی چې انکوایری بو کیږي یا وا کیږي یا بدا کیږي خو زه افسوس دي پی ټی آی ګورنمنټ نه کوم چې ضلع ګورنمنټ هغه ټیم کې پی ټی آی وو صوبایي ګورنمنټ ته پی ټی آی وو او اوس خو موجوده وفاق ته پی ټی آی دا صوبایي دی پی ټی آی دا خو زه ډیر افسوس دا خبره کوم چې په دې کې مو ډیر انتهایی مزلې کړې دي د سکول د استزونو خلاف ډیرې مزلې مې کړې دي چې په هغې کې مو ای ډی سي انکوائری کړې دو ای سي کرک انور الحق صاحب په دور کې چې هغه مو د سکول ته ورواسته ده حالانکه زه یو هوتے هوتے د بچی همیشه ګیلې کړې دي او مو په صاف سترګو خوستي زرغلی یم د دې سکول سټاف وال سره د دې سکول ټیچرونو سره مې هاتا پای کړې دي خو بس ډیر افسوس خبره ده خو ان شاء الله الرحمن موجوده کل سے سبونه به ان شاء الله الرحمن سکول بانوي او په دې ټیم باندې زه سب کا ان شاء الله الرحمن زبدا سے سسٹم جوړاون چې زله کا موجوده ناظم بیا هم ان شاء الله الرحمن ویلې دې علاقې مشرون ټول متکلې وکړلې او لہذا ان شاء الله الرحمن سبونه مکمل ست سکول بانوي او د سکول صابونه په ان شاء الله الرحمن زه اوس په دې ټیم باندې د کورنا وروتله د بچو په اطلاع مطابق باندې حاضر شوم او اوس ان شاء الله الرحمن زکه څه ډی سی صاحب موجود وي ډی سی صاحب سره خبره کوم او زکه چې ډیو ډیوار داخله کې سره ستړي شولو و زه موجود ډی سی صاحب په نوټس کې دا خبر اروستل غوړم چې را سرجیت ته روشه د مو د سکول حالات وکسه او د مو د سکول استوزون وکسه چې حالانکه نن د پرایویټ سکول ټیچینګ لسم سټوډنټ کې هغه ایبوي او دزو کې چې کوم ټیچرون دي یو کلاس ته صرف یو ساينس خپل ماستر وی ریاضی خپل ماستر وی چې هغه ډیر غاټ ایکسپیرینس تا او زه نن د دې خپل علاقې د دوه ګولونو نه پښتنه نشه کوي چې دونه زه پښتنه او کدنه دوه تخپل نه مانه ورسي نو دا ډیر افسوس خبره ده او ډیر نه حال دا شته زون غړم او ان شاء الله الرحمن سبو بو دیستو زونه په زوی منه زړی وټی کوم بچوي توستا به زه حاضر و ان شاء الله الرحمن توستا به زه د خپل علاقې خپل علاقې به زه توستا مسترونه ولا او اوله کوم په خپل پیسو سمیت د دې مش سکول دا د دې مو د بچوي مستقبل دا دې ته به زه ان شاء الله الرحمن په علاقې کې سبو بل سبو پرایویټ وډ کی خکسو زون به نرس ان شاء الله الرحمن زه به خپل علاقې استو زون سب کا ریټایر استو زون برغوړم چې هغه ته به زه خپل جوب نه سلری پې کوم خدا بچوی مستقبل نشه خرو په ولا خو لهذا
از از اوس دی سی سیف په نوټاس کې دا خبره رستل غوړم که ان کیس اوس دی سی سیف چک بینو سار سی بینه په ان شاء الله رحمان پہلا ملاقات د دی سی سیف سره کوم ځکه چې زړه ستړش ول په درخواستونو په انکوایری هیڅ قسم عمل ونه شات اوس په ان شاء الله رحمان عمل دا غدا چې د علاقې مشورون به اوس مش په خپل عمل کو مننه ډیره مهرباني دا و نظم ملنګ چاغای جزا د دې سکول د دوباره تعمیر د پرا اوس زون بیا ه نظم جوړم او زب خپل استوزون پروایډ کوم سره سره چټی د استوزون چې کی موجود دی پکې دا بدی تنرسی او سکول بوبان وی او بل طرف ته قدرمن کتون کو د اغه اعلی عہدیدارو نه ها یو سوال پیدا کی چې اغا د منیټرینګ کو نومه مندې یا د ایجوکیشن د غټ افسر په نومه مندې د لکونو تنخواه وخلي خو کنده بجی هیل چې د ضلعي هډ کوارټر نه دو کیلومیټر په فاصله کې ده هغې ته دا اوسه پرې دا زحمت نه ده شوه چې هغه د سکول ته روشي د ووډ کې صورت حال وکسي وي سره سره هلته کې چې سکول کې مسایل دي هغه وکسي قدرمنو کتونکو د دوی بچو آواز اوچتون دا د مچ فرض دي سره سره د علاقې مشرانو دې کې سکول حوالے سره چې کوم تاثرات دي هغه تاسو ورودل او بیا به هم داسې پروګرامونو سره حاضر وو اجازه غواړو دی الله حافظ.